منځ کې به خشوع ختم شي. دا ډېر ناشنا نه ده. منځ کې به خشوع ختم شي. خشوع څه ته وایي؟ که زه درته مختصر تعریف وکړم، خشوع منځ کې عجزۍ ته وایي، منځ کې سکون او اطمینان ته وایي. دا به ختم شي، دا نښه کسې نه درکاره شي. لو دي زرکاره ده چې تپوه شي وکړه، نو دلیل به واوره، حیران به شي. ابو الدرداء رضی الله عنه حدیث ته امام طبراني راوړی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي: اول شيء يرفع من هذه الامه الخشوع. اولني شيء چې به دې امتنا اللوجه تیغ الخشوع ده، حتى لا ترى فيها خاشعه. نو تا ته به دې سړی بیا ښکاره نه شي چې باندې خشوع وي. یو ناشنا روایت دی او اوږد روایت امام ترمذی رحم الله راوړی دی، ډېر خوندور روایت دی. اوږده کېږم او زموږ دې حالاتو ته ګوره. جبیر رحم الله وایي ابو الدرداء رضی الله عنه چې صحابي دی وایي، د ده روایت بیان کړی دی، وایي چې كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم من دي پیغمبر صلى الله عليه وسلم سره یو مجلس کې ناسو، فشخص ببصره الى السماء. نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم د سترګې اسمان ته چي دي، د اسمان ته کتل او دی وی: هذا اوان يختلس العلم من الناس حتى لا يقدروا منه على شيء. هغه وخت را روان دی چې د خلکو نه به دا علم اوچت کړی شي، د قرآن او حدیث به اوچت کړی شي، تر دې چې خلکو سره به هیڅ هم پاتې نه شي. که دا نښه موږ ذکر کړې وه مخکې، دا نښه موږ ذکر کړې چې علم به کم ختم شي، او بیا نور علامات را روان دي انشاءالله چې د قرآن به اوچت کړی شي. دې کې چې کوم لیکل دي دا به ختم شي، د خلکو د سینو نه به ختم شي، داسې وخت به هم راشي. الغرض پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې حدیث کې وایي چې نږدې دا وخت چې علم به واغستی شي د خلکو نه. زياد بن لبيد الأنصاري رضي الله عنه: كيف يغتلس منا وقد قرأنا القرآن؟ يا رسول الله علم بسن ختم شي زمنا، منك القرآن ويلي دي منك ياد كره دي خبرو بچوتي يا دو خبرو خزوتي يا دو، زمنا بسن علم ختم شي. لاشنا سوالي لك تقوص منك بدا خبرك هو ليش شي علم بسن ختم شي ومنس القرآن وهذه شتي شتي كري شتي شتي دير تبقى القرآن ياد دیر ته دې شنو میات پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی مور د باندې پورا شوی ما کوست د مدینې په پوها کسانو کې هذه التورات والانجيل د تورات او انجیل دین له عند اليهود والنصارى د يهود سره مشته او نصارى سره شتي شتي کړي شتي هغه یو شتي ته چې وایي چې موږ سره قران شتي علم به څنګه ختم شي نو ولې د يهود او نصارى سره تورات او انجیل نشتي سره شتي کړي شتي سره شتي فماذا تغني عنهم نشق يدي ولا مركزها سرد التوراة وإنجيل أبو جاهلان دي كنبي دي ندرشان با قرآن وحديث يي وعلم با لو جدك ناشنا وزاحت وضع پیغمبر صلى الله عليه وسلم كبور يهود سر التوراة كرشتي وجاهلان دي اگر التوراة من بوئي نبوئي درشان المسلمانان ومنس كي قرآن ببروتي وباقي من بوئي نشد بولا براتنا باقي سوك بوئي وقرآن سوك بوئي يغشت قرآن دا جمعات تدكتے بل تدكتے بل تدكتے جمعاتون طول دكتے بموبايلو كشتی وبوئي بسو هذه سورة مشتی بخاري مسلم ترمذي نسائي ابن ماجه امام احمد بن حنبل مسند او نور مشهور كتاب ډېر شي لوی ذخیره ده حدیثونه پرته ده خو څوک بې پوه دی د شمار خلق بې پوه دي د شمار خلق په قرآن او حدیث پوهېږي اکثر خو جاهلان دي جبیر بیا دا خبره کوي دا کوم چې ابو الدرداء روایت نقل کوي هغه وایي فلقیت عباد بن الصامت زوي دعو بدر رضي الله عنه سلم الى وشو دبل صحابي دي ويموتي جعلا تسمع الى ما يقول اخوك ابو الدرداء استغرور ابو الدرداء وبل خبرتي اقول كده كارو چه كلا بدي صحابي دي تابعين وبدي صحابي دي روايات وورو نبيه وبل بسي دارو چه بايلم كي زيادة راش
سبال کې دې داوي چې ما روایت اورېدلې نو وي چې پلاني صحابي نه پلاني نه پلاني نه پلاني سرت به مجبور شرط اگر کې یو صحابي خبر هم کافي نه او په صحابه کرام کې دې چې دروم جن نشتي چې الله په دین درو جوړي او د الله په پیغمبر او وي په علم زیاتو نو ته اوس د بدردانه خبر اورېد لا اربع عباده بس او چې تاسو وروره بدردانه خدای خبره کوي اگر یسو وی فخبرته بالذی قال ما هو تعالی خبر وکړه کوم چې هغه یو چې صدقه او دردا رشته وی په نمبر سره سره د تکه شان ویلو چې علم باندې و چې کی ها مته خبره تاسو ته وایم د دې پر د وګړو حدیث وی ان شئت له حدثنک باول علم یرفق من الناس ابو الدرداء قلت تعامل خبر كري جي بيغمبر وي جي اولنا علم بو جي كريش زدت اغا شي هم خيم اغا علم جي اول بي اللو جي تي اغا تيمتون قد اغا ناشنا خبر دا الخشوع ومنزكي اجزي ومنزكي خشوع دبد دي امتنا اللا اخدي دا حق علم نمخ كي دا مغتمي يو تلير ناشنا خبر وقرا ويوشكو ان تدخل مسجد جماعه ويجبر داورا دي سو خبراشي چې تبه یو جمعه ته ورنلوږي چې خلک پکې د جمی مونږ کې خګړ به پکې خدای جمی مونږ نه وږي کې کله چې مو ویني د خلکو رشبي خګړ به فلا ترى فيه رجلا خاشعا خو به دي ټول خلکو کې به دي کسوینه نه چې هغه پاره مونږ کې دي سو خبراشي ودا نه بالکل واسي نه مرزه نو خشوع ختمه ده خشوع ما تسوي كلا جزي الخضوع والانكسار بين يدي الله العظيم ده لا بمك جزي كول ده لا بمك بيتمنان وسكون سر ودري ده او ده المؤمنان بي صفات الله بقرانك ذكر كده قد افلح المؤمنون اللو يقينا كامياب دي مؤمنان دا مؤمنان سوك اللب من فوقين أولا نيسي فتقر أولا الذين هم في صلاتهم خاشعون مؤمنان هذا دي كي بمانزك يا جزيدة بمانزك يا خشوي بمانزك يا اتمناني بمانزك يا سكوني نقول دا منزلو قريو شاني لو استاذ ما سوتا من زيرا لي سوسا قال لي طول يوشا منزو ها طول يوشا لا جردي لا زردي من عشنا حديث بينهم امام احمد امام ابو داود رواه وقو تكيري اكثر من ديري بيقول في رواه ان الرجل لينصرف يوسعي من زنر وقشي في الامر صلى الله عليه وسلم وما كتب له عشر صلاته دي من زنر ايش او د منزل سمې صوتو ملو نشي لسمې چې اوس له ځان سره نوړي نو دې سره وو تسعها بس د پکې نه هم ملو نشي ثمنها تبوت ملو نشي سبوها وما سدسها شبغما خمسها بينزما ربعها سلورميسا ثلثها دريميسا نصفها نميسا سد منزه قبل د خشوع سره تل شي خبره ده څومره چې ستاسو منزه کې عجزي او څومره چې ستاسو منزه کې سکونی او درته وګورم زړه بچا دی دې بدل زړه سره بچا دی چې په دې زړه کې عجزي او په زړه کې خشوع یې چې د خشوع زیاته ده زړه دی چې په دې کې خوشوې نو په اندامونو باندې رفتار کوي او په دې کې یو روایت وایي عمر بن خطاب رضی الله عنه په بیرته جمعه کې راسو او یو سړی و چې هغه په دې مانځ کې ډېر حرکت کاوه کله یو شان په زیدو کله بل شان لکه یې سړی مانځ کې ورته شو غړې برابرې شو کپڑے او بس په لستون کې وسو په او سو په رومیل برابرې او څوک ټوپۍ سي دکې څوک پټکې برابرې او څوک یو ځدې ګوري څوک بل ځدې ګوري د دلیل په دې باندې چې زړه خراب دی زړه کې خوشو نشي عمر بن خطاب چې سړی ولیدو وی لو خشع قلب هذا لخشعت جوارحه
کله دې سړي په زړه کې خوشو وي بعد دمونو کې به یې وویل په زړه کې نشتی. کوم سړی چې مانځي کې ډېر حرکت کوي کنه نو د ده په زړه کې خوشو نشتی. خوشو او خوشو معنی څه دپاره به کي یعنی غلی کېدو ته وایي چې الله ته په سکون سره غلی ولاړ یې په اطمینان سره ښکلی اوږد لمونځ کوي دې ته وایي خوشو. امام ابن القیم رحمه الله اوږدې خبرې کړې دي ډېرې ناشنا خبرې. هغه یو کتاب دی الوابل الصیب مشهور کتاب زر تقول السدر خبرو بيانو امام ابن القيم داوي وي بندج كلب ما زبن دي ودري اللاتا نو شيطان پا غيرت كراش. شيطان بس كراش غيرت كراش شيطان خدا نغوار تستان الله سر رابطي كنغوار نغوار نو بيادا شيطان هر قسم كوشش كي چه بتاوان الهموز خرم هر قسم کوشش کله به درته وسوسې راځي کله به د سوچونه راولي کله به درته وایي زر کوه کله به یو څه کله بل څه خو تا به په دې مانځه باندې پوه نه کړي. دا د شیطان غټ کوشش دی ځکه چې ستا د الله سره لمونځ خو د الله سره جرګه ده کنه نو ستا د خپل رب سره جرګه روانه ده نو ولې شیطان په دې جرګه باندې خوشحاله دی؟ شیطان خو په دې نه دی خوشحاله خو ته به د شیطان سره مقابله کړي تبا دا غدا وسوسو سر مقابلك تبا شیطان زلیلك تبا شیطان شرمندك جا غب دل قل هدف کی کامیاب نش دا موز دا قول اللہ تا او چت کلی جی جی کلب و دیس کلی پیس روشی جی دیگو خوشوی او کلی جی موز پتا دیس روشی او روایت کی رازی چی دا موز ون گختیش او د دې مونږ کوون کې د مخ له بیا راوچی ملایکی هغه د مخ له راوچی او د مونږ متخیری کې وی الله دې دې زلیل کله کې سن چیرې زلیل کړو یی چې سړي ته مونږ خیری کې ځکه یو وخت کې د رسول عبد الله بن عمر رضی الله عنه روایت وی کړي چې مسلمان او د سوکی او په خطر کې سره یو کې او به مانځي ته ودرېږي خپل مونږ باندې خپل وخت باندې مونږ کې په وخت کې کمی زیاتې نه کوي رکوع برابرې سجدې برابرې ښکلی ښایسته مونځ کوي الا رفعت له الى الله عز وجل د مونځ اوچت کړی شي او د الله خوالی ملایک ویشي په څه حال کې بیضا مسفره د مونځ تک سپینې پړقېږي پړقېږي چې د هغې د لاسه د هر څه رڼا وي هر څه رڼا وي. ها او کوم سړی چې مانځه ته ودرېدو په دغه حدیث کې راځي او داسې په ښه طریقه ونه کړو مونځ په خپل ټیم نه دی کله مخکې او کله وروسته او بې په رکوع کې غلا وکړه په سجده کې غلا وکړه ډز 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 څو ټونګې ولګولې لکه زموږ د پښتنو مونځ خفه کېږي به نه حقیقت به وایو لکه زموږ د پښتنو مونځ پوه به ونیشي چې دې د رکوع نه بعد ودرېدلی دی او که نه نو دا اوس دی په رکوع دی نیسي نو دسې به شي بیا به سجدېره کړي سي به د رکوع نه دا بیا به سجدېره راټولېږي دا حکم نه دی دا ته الله سره جرګه کوي دا ته الله ته ولاړ یي یو سپین ږیری مشر به ویني ورب الکعبه سړي د شرم او حیا ورشي چې به دې ځمکه ننوتې زه د شپېتو کالو سړي د باندې څه نه ورځي او دل پرید چې مولای سیبون ته دغه شان ویلي چې مولای سیبون رکوع پوره نه سجده پوره نه چاله موقع نه ورکوي نو شرط د مقتدیان او صحابه دا سره دی حدیث کې راځي د چې غلا وکړه د رکوع نه او د سجده نه او د قومین نه او د هر سره غل د منزل دی او حدیث کوته پیغمبر صلی الله علیه وسلم د منزل دی رفعت عنه د مونږ د دې نه اوچت کړی شي څنګه سودا مظلمه تکتوري د مونځ نو مونځونه دا بله هغه مونځ چېرته لاړ بره لاړ الله بس دا مونځ چې کله بره وړو ملایکو نو دا مونځ بره نه تو وایي د ده د دې د سر د دې ویښتو نه هم بره نه ځي د دې ځینه هم بره نه خېږي نه ځي بره او دا مونځ وایي
ويضيعك الله كما ضيعتني الذي دسي زايك لك سنجري زايك ولك تيدي موز عبر وكنا عبر الانر دا موز نحن عبر الانر نموز خبش وغسك دي خيري وطول والذي بشربون وشربون.